اوس موږ راشو واټ از ټیک ټاک شاپ. ګوره ټول نه مین کار زموږ د دې سره دی، ټیک ټاک شاپ سره دی. چې ټیک ټاک شاپ څه سیز دی، نو کوم سټوډنټان چې مخکې نه ای کامرس کوي نو هغوی ته خو به پته وي چې یاره دا یو مارکیټ پلیس دی چې په دې باندې موږ بزنس کولی شو، سامانونه به خرڅولی شو. چې کوم سټوډنټان نوي وي نو هغوی ته پته نه وي چې یاره دا څه سیز دی. اوس څنګه چې ګوره امیزون دی دا یو مارکیټ پلیس دی. مارکیټ پلیس څه ته وي چې په هغې کې ته خپل ځان له سټور دکان کولی شي او په هغې باندې ته سامانونه خرڅولی شي. زه به سمپل پښتو کې دې وجې وایم چې دا زموږ چې کوم سټوډنټان د افغانستان دی چې هغوی په اسانه سمجھ کې راځي. صحیح ده، اسانه پې هغوی پوهېږي. ګوره ټیک ټاک شاپ is a e-commerce marketplace that allow individual and businesses to create, manage and run their online store. ګوره ټیک ټاک شاپ سمپل یو مارکیټ پلیس دی. پښتو کې موږ داسې وایو چې لکه یو پلازه وي، په پلازه کې خلک ځان له دکانونه ونیسي او په کې سامانونه خرڅي. نو دغه شان سیم دا یو مارکیټ پلیس دی چې په دې کې موږ ځان له سمپل یو سټور کولو کو، یو سټور پکې دکان پکې ځان له ونیسو او په هغې کې به موږ څه سامانونه خرڅوو. نو که هغه یو انډیویجولي فار ایگزامپل یو کس دی د هغه انډیویجول دی، انډیویجول مطلب دی چې د هغه کمپني رجسټرډ نه وي، او کوم بزنسمین هغې ته وي چې هغه ځان له کمپني رجسټرډ کړی وي په کنټري کې. لکه فار ایگزامپل اوس یو انسان دی هغه په ټیک ټاک شاپ باندې په امریکا کې بزنس کوي، کاروبار کوي، خو د هغه کمپني نه ده رجسټرډ په امریکا کې، ال ال سی سره نشته دی، نو هغه په څه کې راځي؟ په انډیویجول کې راځي. او که یو انسان دی هغه ځان له کمپني رجسټرډ کړی ده نو هغه بیا په څه کې راځي؟ بزنسز کې راځي. نو ټیک ټاک شاپ انډیویجول هم الاو کی او بزنسز هم الاو کی چې په ټیک ټاک شاپ کې ځان له څه جوړ کی، سټور کریټ کی او بیا هغه د هغې نه منیج کی او خپل آنلاین سټور څه کی رن کی. ټیک ټاک شاپ بیسیکلی زموږ سره څه دی؟ یو ای کامرس مارکیټ پلیس دی. ای کامرس مارکیټ پلیس دی چې فار ایگزامپل موږ به ځان له سټور کولو کو او موږ به څه سامانونه به خرڅوو. دا زموږ سره ټیک ټاک شاپ. ګوره ټیک ټاک ویټ اټس بیټر دین ادر مارکیټ پلیسز. که زه تاسو ته ووایم فار ایگزامپل زموږ سره په مارکیټ کې نور مارکیټ پلیسز هم شته دی، تاسو ټول به هغه پیژنئ. امیزون دی، دا شان زموږ سره ای بی ده، دا هم یو مارکیټ پلیس دی. یو ایټس دی او والمارټ دی، دا هم سیم د ټیک ټاک شاپ په شان دي. څه دي؟ دا زموږ سره مارکیټ پلیسز دي. امیزون دی ټول نه مشهور او زیات هر سړی پیژني نو هغه څه دی؟ هغه امیزون دی. صحیح شو؟ امیزون زموږ سره ټول نه مشهور مارکیټ پلیس دی، ټول نه غټ. اوس دا ټیک ټاک شاپ د دې مارکیټ پلیسز نه بهتر ولې دی؟ فار ایگزامپل یو انسان دی هغه وایي چې یاره زه په ټیک ټاک شاپ باندې بزنس شروع کوم نو په امیزون باندې ولې نه شروع کوم، په ای بی باندې ولې نه شروع کوم، یا په ایټس یا په والمارټ باندې. بعض اوقات انسان په ذهن کې کوېسچن راشي چې یاره دا نور مارکیټ پلیس دی، لکه زیاتره خلک امیزون پیژني، امیزون د ټولو نه ښه مارکیټ دی، غټ مارکیټ دی. نو بیا یو انسان په ټیک ټاک شاپ باندې ولې کاروبار کوي، هغه په امیزون باندې ولې نه کوي؟ دا انسان په ذهن کې بعض اوقات کوېسچن سوال راشي. دلته کې زموږ سره دوه مین غټې وجې څه دي؟ یو سوشل کامرس دی او دویم څه دی؟ انفلوئنسر مارکیټینګ دی. دا دوه زموږ سره غټ وجې دي. دې نه علاوه نورې وجې هم زموږ سره شته. ګوره یو د ټولو نه غټه وجه زموږ سره څه شوله؟ دا خو بات پې وایو، بجټ دی. بجټ مطلب سرمایه ده. په د نور مارکیټ پلیس امیزون، ای بی، ایټس، والمارټ د دې په نسبت باندې په ټیک ټاک شاپ کې زموږ سره بجټ سرمایه کمه لګي، لو بجټ دی. صحیح شه؟ یو غټ پیدا څه شوله موږ ته په ټیک ټاک شاپ کې؟ دا زموږ نه څه دی؟ دا زموږ نه لو بجټ غواړي. فار ایگزامپل امیزون کې زموږ نه بجټ سیوا دی او په ټیک ټاک شاپ کې موږ ته بجټ څه دی؟ کم دی. دویمه وجه څه شوله؟ ایزي دی، آسان دی. د امیزون په نسبت باندې څه دی؟ آسان دی. ولې آسان دی؟ ګوره که امیزون موږ کوو په امیزون کې موږ نه برانډ اپروول غواړي. امیزون وایي چې تعالی برانډ اجازه درکړي نو ته هغه پروډکټ خرڅولی شي. او په ټیک ټاک شاپ کې دغه څیز نشته. په ټیک ټاک شاپ کې موږ چاینا چې کومې پروډکټ دي هغه موږ خرڅولی شو او د برانډ پروډکټ موږ ډایرکټ خرڅولی شو بغیر د اجازت نه. او د هغې یو خپله طریقه ده چې ته کله یو برانډډ پروډکټ لیسټ کوې، انشاءالله تاسو ته مخکې به پریکټیکلي کلاسونو کې راځي. دا صرف تیوریټیکلي 2-3 کلاسونه وي چې په دې کې تاسو تیوریټیکلي صرف په دې څیزونو باندې پوه شئ. نو زموږ ټیک ټاک شاپ د دې نور مارکیټ پلیسز نه بهتر ولې دی؟ تاسو ته مې وایي چې یو وجه څه شوله؟ لو بجټ دی، مطلب د لږې سرمایې نه موږ شروع کولی شو. دویمه وجه څه شوله؟ ایزي دی، آسان دی. امیزون په نسبت باندې ټیک ټاک شاپ څه دی؟ ډېر زیات آسان دی، ایزي دی. دریم څه شوله؟ سوشل کامرس دی. or it is a social media platform that's why in TikTok shop we advertise our product for free. ګوره که تاسو په امیزون کې بزنس کوئ یا په ای بی کې کوئ یا په ایټس کې کوئ یا په والمارټ کې کوئ، نو په هغې کې تاسو چې کله ایډورټایزمنټ کوئ، خپل پروډکټ خلکو ته ایډورټایز کوئ، نو په هغې باندې تاسو پیسې لګوئ، بجټ. او په ټیک ټاک شاپ تاسو ته پته دا سوشل میډیا پلیټ فارم دی. سوشل میډیا پلیټ فارم څنګه خلک په ویډیوز جوړي، عام ټول خلک پې لګیا دي ویډیوز پې جوړي. نو په دې کې تاسو ایډورټایزمنټ څه کولی شئ؟ فری کولی شئ.
په امیزون کې که تاسو ایډورټایزمنټ کوئ به تاسو نه پیسې غواړي او په ټیک ټاک شاپ کې تاسو ایډورټایزمنټ څه کولی شئ فری کولی شئ. دویمه وجه زموږ سره سره درېیمه څلورمه انفلوئنسر مارکیټینګ دی. ګوره په ټیک ټاک شاپ کې تاسو ته پته ده ډېر خلک داسې دي چې د هغوی میلیون فالوورز دي میلیون. اوس تا په ټیک ټاک شاپ کې یو پروډکټ سیل کوې فار ایگزامپل یو پروډکټ سیل کوم هغه څه دی دا صرف د ټیک ټاک شاپ بینیفټس دي. زه د بیوټي یو پروډکټ سیل کوم فار ایگزامپل صحیح شو زه د بیوټي یو پروډکټ په ټیک ټاک شاپ باندې خرڅوم. په ټیک ټاک شاپ کې یو انفلوئنسرز دی. انفلوئنسر مطلب دا دی یو کس دی یو نفر دی د هغه په ټیک ټاک کې عام اکاونټ دی شاپ نه دی عام چې کوم اکاونټ دی کوم باندې هغه ویډیو شیر کوي په ټیک ټاک کې او د هغه سره فالوور څومره دي د هغه سره 1 میلیون فالوورز دي صحیح شو د هغه نفر سره څه دي 1 میلیون فالوورز دي او دا هغه سره زه کولیبریشن کوم په ټیک ټاک شاپ کې آپشن دی چې هغه ته موږ کولیبریشن وایو. دا کم انفلوئنسر چې دی چا سره چې دا 1 میلیون فالوورز دي دې ما ته وی چې ته دا کم پروډکټ سیل کوې په دې کې به ته ماله کمیشن راکې فار ایگزامپل دې پروډکټ کې به ته ماله 10% کمیشن راکې خو زه به ستا د پروډکټ ویډیو جوړوم هغه به زه خپل چې زما کوم دا 1 میلیون فالوورز دي دوی ته به زه دغه ویډیو شیر کوم. نو موږ ویل ټیک ته په دې کې زموږ سره انفلوئنسر مارکیټینګ باندې تاسو صرف زه پوهه کوم چې دا څنګه ورک کوي زموږ سره. ګوره تاسو ته ما لیکلي ټیک ټاک هیو الریډي کریټرز اینڈ انفلوئنسر هو کین پروموټ پروډکټس ټو دیئر آډینس. مطلب په ټیک ټاک شاپ کې یو دا آپشن دی چې کوم دا انفلوئنسر دی چا سره چې دا میلیون فالوورز دي نو دې چې کوم دی زموږ پروډکټ ویډیو جوړ کړي او هغه پروډکټ ویډیو دی په خپل ټیک ټاک شاپ باندې سوري په ټیک ټاک اکاونټ باندې اپلوډ کړي او دا هغه سره لینک لګېدلی وي زموږ د پروډکټ نو چې کله د هغه آډینس دا 1 میلیون آډینس چې هغه ویډیو وګوري نو هغوی زموږ پروډکټ پرچیز کوي ډایرکټ نو موږ د انفلوئنسر ته څه ورکوو 10% کمیشن ورکوو 10% کمیشن باندې دې زموږ ویډیو خپل آډینس ته شیر کړي. نو دا زموږ سره یو مارکیټینګ دی چې دا په نور مارکیټ پلیسز کې نشته ځکه چې تاسو ته مو وایي چې په ټیک ټاک شاپ کې الریډي داسې کسان دي چې د هغوی میلیون فالوور دي لکه چا 1 میلیون دي چا 2 میلیون دي چا 10 میلیون دي نو چې ستا د پروډکټ ایډورټایزمنټ 10 میلیون خلکو ته ورسي نو ته خپل انسان سوچ کې چې باندې کې 10% کنورجن او 10 میلیون خلکو ته ورسي نو دا سوچو کې تاسو دا 1 لک کسان مستانه دا پروډکټ پرچیز کی نو په ټیک ټاک شاپ کې بعض وخت داسې وشي چې تا یو انفلوئنسر خیر کې مطلب داسې یو نفر خیر کې چې دا هغه فالوورز ډیر دي او هغه ستاسو پروډکټ ویډیو شیر کی خپل آډینس ته تاسو سره چې کم سټاک نو هغه ویدین 2 هاور یا 3 هاور تا غون سټاک ختم شي نو ټیک ټاک شاپ کې زموږ سره دا پری مارکیټینګ دا یو خو د زموږ سره سوشل کامرس دا پری مارکیټینګ دی دویم زموږ سره دی انفلوئنسر مارکیټینګ دی مطلب امیزون کې دا آپشن نشته دا صرف په ټیک ټاک شاپ کې دی چې کوم داسې خلک دي چې دا هغوی سره میلیون فالوور دي هغوی ستا د پروډکټ ویډیو جوړوي او هغه الریډي شیر کوي دا یو مارکیټینګ شه په امیزون په نسبت باندې په ټیک ټاک شاپ کې دا زموږ سره بینیفټ شو صحیح شو دا نور څونه مارکیټ پلیس دي د ټولو په نسبت باندې یو لو بجټ دی بل ایزی ټو انډرسټینډ دی مطلب ډیر زیات آسان دی د امیزون په نسبت باندې د امیزون په شان ته مشکلات او ستونزې پکې نشته چې ته برانډ اپروول لوړه یا ته موږ ته ډسټریبیوټر انوایس راوړه دا سيزونه په ټیک ټاک شاپ کې به نشته نو دا درېمه فائدې زموږ سره شو سوشل کامرس شو چې مطلب دا یو سوشل میډیا پلیټ فارم دی ته پکې د خپل پروډکټ پری کې ایډورټایزمنټ کولی شي او که چېرې دغه ایډورټایزمنټ ته په نور مارکیټ پلیسز باندې کوي نو هغوی ستانه پیسې غواړي او ټیک ټاک شاپ ته دغه ایډورټایزمنټ څه کوي پری کوي ساره پروډکټ ایډورټایزمنټ دا به پری کیږي خلکو ته بل زموږ سره انفلوئنسر مارکیټینګ شو چې انفلوئنسر مارکیټینګ زموږ سره څه دی یو کس دی هغه الریډي په ټیک ټاک باندې دا هغه اکاونټ دی او هغه سره میلیون فالوورز دي او هغه سره پروډکټ ویډیو جوړ کړي او هغه خپل فالوور سره شیر کړي او سره پروډکټ لینک ته هغه سره اډ وي چې هغه کسٹمر هغه پروډکټ خوښ شي ډایرکټ په لینک باندې کلیک کړي تاسو شاپ ته راځي ستانه پرچیسینګ کړي نو دې سره زموږ تاسو څنګه مو بعض اوقات داسې وشي چې موږ یو انفلوئنسر خیر کو او زموږ سره ایون څومره انوینټری وي 500 یونټ وي یو پروډکټ زموږ سره دا هغه 500 یونټ دي نو within 2 هاور زموږ هغه 500 یونټ چې کوم دي دا سیل شي دا هغه په شامل وجه سي دا 1 میلیون کسان لکه ډایرکټ ستا ویډیو 1 میلیون خلکو ته ورسي او هغه کم چې دا انفلوئنسرز فالووري مطلب دا کس یا دا نفر فالوورز دي نو هغه په دغه نفر باندې ټرست هم کینو چې هغه نفر ته کم پروډکټ شیر کینو هغه د مخې سره ډایرکټ پرچیز کی تاسو ته مو چې بعض اوقات زموږ سره چې ښه انفلوئنسر موږ خیر کو نو هغه موږ کمیشن ورکو دا کمیشن چې کوم دی دا زموږ په پروفیټ کوي فار ایگزامپل زه یو پروډکټ په هغه کې زه 40% زما څه دی 40% زما پروفیټ دی په ټیک ټاک شاپ کې زیاتره چینیز پروډکټ خرڅيږي نو پای کې پروفیټ سیوا وي زما په پروډکټ کې ماته 40% پروفیټ دی په دې 40% کې وځي 10% دی انفلوئنسر لور کوم ماته کې پروفیټ څونه پاتې شه
30%. هغه مطلب زما په دغه باندې څه اثر نه پرېوځي په پروفیټ باندې، ځکه ما ته پروفیټ 40% اوس ما ته 30% شو، او د هغې په وجه باندې د انفلوئنسر ماله څونه دې ماله سیل لا کړي، دې 1 میلیون کسانو سره زما پروډکټ ډایرکټ شیر کړي. نو دې سره زموږ سره څه شه ټیک ټاک شاپ یو بینیفټ څه دی انفلوئنسر مارکیټینګ دی. او دا به ان شاء الله مخکې ته بیا ډیټیل سره راځي پریکټیکلی چې انفلوئنسرز به تاسو ځان لپاره څنګه خیر کوئ، او هغه له به کمیشن تاسو څنګه سیټ کوئ. تاسو به ورته ووایئ چې ما نه 10% کمیشن، 5% کمیشن، 15%، 10%، 20%، تاسو به هغه سره ډسکس کوئ. صحیح ده.